¡Oh! ¡Dale! مینه خو داسې بغیر سره دغه نه پاشو شیندمه شیندمه ایرریسپیکټیو آف کلاس کریډ کلر دنګ چیت تور سپین البته لږ دې ټیک ټاکیانو مکټاکیانو سره مې مینه نشته هر ښکلي ته وایم ستا دلبر یمه شاید جانه هر ښکلي ته وایم ستا دلبر یمه خدایا دا په کومه بلا سر یمه او ما باندې یارانو کرخه مه راښکوي زه خو د هر چا یم پې خبر یمه څومره قامتونه دغې سپینې جامې ړنګ کړو دې پیرخو په نستوړو کې خمار راوړی و پیره ورځه ورځره دغه پیر بوریدي ته هم وکړه راشده ورځه ورځره دغه پیر مریدي ته هم وکړه خو دومره دغه ورې د مریدان مخکې نه ځي وا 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 ماخامه می دا اوس دا خبره کوم دا میپل را جوړ شو او دا سې زو قرانه ما دی میپل سره دا یو بل شعر را یادیږي وای ماخامه می ګستاخه توقف کړه ماخامه می ګستاخه توقف کړه بادم سحر راشي سحر سمې وا ممتاز لالا وای چې هم دا اوس به شراب اوس کم په نهرا هم دا اوس به د ماښام کمه سهرا او څه حیران حیران را ګورې آهنګرا راته جوړه کا شپېلې نه دې خنجرا او سرندې داسې دې غواړم جادوګرا چې لغږه دې اوبه شي هر ازغرا ماښامه د خمار غوندې یو کس دی زما خوښ دی ته نورې کیسې څه کوې خو بس ته زما خوښ دی ماخامه د خمار غوندې یو کس دی زما خوښ دی ته نورې کیسې څه کوې خو بس ته زما خوښ دی دا ممتاز لالا وای او عزیز لالا وای چې دا ماخام چې مازیګر ته غاړوزی درد مې دغسې ځیګر ته غاړوزی او وزي وزي بختورو سره وزي خکلی منګه سره چرته غاړه وزي او غنم رنګه اشیر ته خو غنم رنګ نه یې ته په بلې خدا نه یې ملي خلکو ته بیا به خره کوی چې ته لکه ایررسپیکټیو آف کلاس کریډ کلر خو چا راته وی جانان دې تور دی نو غنم رنګه یاره ستا د زړه دپاره عزیز تاسو ټول ټبر ته غاړه وزي بس ٹھیک دا عزیز خود ټول ټبر ته غاړه وزي خو تسکین ما نیروال وای خدای دې وبخي هغه وای بھائی هسی بی ځایه انتظار دې کور ته زه تسکینه چاره خوري کې خپل جالو ته مارغان راځي او صابر سه بی زمونږ د شپې شو ګری هسی عادت ګری زمونږ دراتلو سو او اصرار سه به وای چې ستا انتظار خو څه فائدہ و نکړه او د صبر ونی مې و نکړه په ځان مې خپل پابندی خدا چرته په زور مې ټپو نکړه او به وای چې خدای دنیا ته ملک بیا راولي ما خو یې سمه تماشا و نکړه یره دا ټولو پښتنو لپاره دا شعر فټ دی مونږ د دنیا ته خدای دنیا ته ملک بیا راولا ما خو یې سمه تماشا و نکړه او په یو پی مخ هم اثر نه کوي اصرار شعر دی مزه و نکړه وایا بیا ستا انتظار د سایبیریا ستا انتظار د سایبیریا د جیلونو نه یخ ستا انتظار د سایبیرا د جیلونو نه یخ زه چور واخلم پیښور شم نو غزل لیکم آی های راشد جانه
قتل غزل غزل کړي او خندا غزل غزل کړي څنګه قتل غزل غزل کړي او خندا غزل غزل کړي د یار خو چې سړی هر ادا غزل غزل کړي او شاید جانا یارانو که زما په دواګانو باندې کیږي الله خو دې دا ټول پښتونخوا غزل غزل سترګي چلونه کوي خوري سړی سترګي چلونه کوي خوري سړی خدای چې وزن څنګه ساتي سړی او دا شعر چې اوس راتله منو یار چې درزم من من غټېږم یار چې درزم من من غټېږم سم د باد بڼې شي چې راځي سړی خو راشد جانا دی وای چې یار چې درزم من من غټېږم خو ما په یارانو کې په چا باندې چې ملا تړله ملګرو تاسو هم واورئ ما په یارانو کې په چا باندې چملا تړله هغو مې څټ نه رتو شوې رسیلا تړله په دې کې ډېر لوی حکمت دی چې دا رسۍ به څنګه تړله او موږ چې واړو درته یاد شي ما به خپله لمن راخېده واوره واوره ته پوهېږې موږ چې واړو واړه درته یاد شي ما به خپله لمن چې ستا لمن نه خلاصوله تا به بیا تړله خلق بکی خدای لټوی ته ماشوم خبروم نه کوئی بشي او لوی بچی چې سترګې د یار سمانه هغه مونږ نه پوه مونږ د سترګو په مطلب نه پوهی اوس په پوهی شوی یو ګره زما د زړه کې وینه دانې سترګې ستا غلچکې غلچکې روانې سترګې خون به مې واخلي قاتلانی بشي زلپې دې مسم به ورانی بشي زمونږ وعده د خپلو سړی نه دی چې رنگ به واړه ویرزانی بشي لدی شکمن خار می ویره کیږي سوی لدی شکمن خار می ویره کیږي اوس چې پلار اعظم کو سبا دوم او دی په خور کې په یو کور کې وسم سحر زنجیر ما خام درنده بدلو او ته که ځان نه بدلوې ما بدلو زخ په برخه پیمانه بدلو وا یو بینو مې انتظار دی او خډیر را په سر د ستورو شمار وا وا خډیر دی او نور سمو وای خدوم را ورته وای چې په تا په سی بیمار دی او خړې اشو جانا خپړې رو دواګانو برغېګم راته کړه چې هزار دی او خړې دا شیر مرګر بیا وری جی خپړې رو دواګانو برې ير راته شیر مې خراب وای شړا را را دی دواګانو په دې وځي وای شابه سي خپړې رو دواګانو برغېګم را تکړه چې هزار دی او خډیر دی او ستا پر رحم او کرم باندې وکیږي کنه غر هم ګناګار دی او خو بس په دې به را ختم کو دې همیشه خبره را ختمه دې ته مون خبره ختمه کړې دې کې نمې والوتی ای هاي پر د باندې سره دا ټول غزل وو ما ته چې کوم شعر نه یاد دي دې کې نمې والوتی په پر د باندې سره اپسرا چما خو دې تړلې وي وزر د بانک سره او زما د مسلو در سره نشته هیڅ علاج بس راشي را تکینی لګونی سوار زما د مسلو در سره نشته هیڅ علاج بس راشي را تکینی په منبر د بانک سره وهلې يم لمبو د شوګیرو او انتظار په ما پسې بنې ډبوي ور ور د بانک سره خو راشي دا بند دروازې و هم چې ولې و هم خپل زړه ته ناره و هم چې ولې و هم بس شیرونه خوم ډیر وي او ریاض غفور زه خوشاله شوم ساز بلې دوه د شاید جان کو دې دوه باندې خپل ډیر په پس را یز شو ډیر خوند او ډیر خدا ما چې زه راتلم نو ما ته چې ټلیفون راغې شاید جان می چې یاره داس یو بندار مرا جوړ کړي دې تراشه نو ما ریاض غفور سیم وکړه ما چې زه دې ځان سره راول ما په یو شریک به مونږ راشو او بس زه چې څنګه را ده نجمه له زمانه مخکې ریاض غفور شاید جان تاسو ریاض غفور سیم تاسو شاید سپ تاسو ډیر زیات مننه کوم حقیقت خبره دار دا زما د پیژن ملګری ګوري دا سیدا جون ډیر په منډه شوی دی د هر سړي مات اکثر خلک وای راشد نه تاسو لری لری شوی ګوره د اوم منډه تر ډ شوی ډیر زمنګ هم ډیر شوی خو زمنګ د پښتو د درنوالي د عزت یو رشته شته دی که په میډیا دا سړي ډیر ناراضو خو زمنګ یو رشته شته دی کې نو ما خامی کې چرته یو منډار را جوړ کو تاسو ټول ته وایو چې یقین وکړئ د نړۍ ژوند ډېر زیات ماده پرستۍ داسې ورغسته دی راز غفوره خلک نفسیاتي بیماران شو ماشومان شپه په شپه مالداره کېده غواړي
دغه فیسبوک او دغه نو لارو نفسیاتی ډیسټرب کړو سستینیبلیټی پکې نشته دی په خلارو باندې نزی مخکې نو زر ریکوست او سوال کوم چې په ځان مهنت وکړي ځان ستړی کړي بل داسې مشران محفلونه حجره جماعت د دینه موجوده کیږي که چرته په ماده مادي توګه باندې مضبوط شوی خو که په روحاني توګه کمزوري وي کنه رز غفوره جون به معنی نه لري جون د روح نه اخص شوی دی اصل جون هم هغه دی موږ به هغه طرف ته واپس ځو دغه ما خامې دا بندارونه ډېر خولي وي موږ یو بل سره د خبرې وکړو راځو نه شریک کو ژوند دی راته اوسې تاسو ته مخندواره ټول پښتانه دی آبادی.